د پیدائش د آدم علیہ السلام دادې چې اول خاور او تراب بیا لمدکړې شو نو خټه شو نو طین تی جوړ شو بیا څو وخت پورې پرې خو دې شو نو سلیخناک شو لازم شو بیا څو وخت پرې خو دې شو نو خمبره شو رنگ بدل شو نو حمین شو حمین مسنون بیا هوج شو کرنګار کو نو سلسال شو او आवाज مشابه د ټکر سره نو کل فخار شو نو الله آدم علیہ السلام د سلیخنا کی خټه لاینه می پیدا کو او ابو الجان د پیرانو نکاح پلار دور د لمبینا هوا چې ګرمي او ننوځي په مسامات د بدن کې تا سموم ویل شي نو آدم علیہ السلام الله پیدا کو بیا ابلیس دا فرشتو ته ټوموي چې ابلیس مالته آدم علیہ السلام ته سجده کوي نو انکار وکړ ابلیس دوی دنه بهتر یما او څنګه زه سجده وکما هغه بشر ته چې جوړ کړی تا ټینګار کوونکي خټې زړې شوې نه الله زما د جنت نوزا رانتی بتا دی لعنتی تر قیامت پورې ها ابلیس وی قال ربی فانظرنی الى یوم یبعثون مہلت را کے مال دور دی دوبارہ پورته کیدو پوری مقصد دا چې بیا مرګ نه مرګ خو بیا باندې نه وي نو دې بمري قال فإنك من المنذرين لا يوم الوقت المعلوم تر مهلت درکړې شو نه تر ورځ د وخت معلومه پوری ها د قیامت ورځ ته معلوم دی وجوي چې د دې صفات او کیفیت معلوم دی قرآن او حدیث کې قال رب بما غويتني ویلا رب زما پدی وججتا زبیلار اکرما زوید جلت نوراوی السلام علو زینن لہو بلارات خامخا ایستا قوم با دیتا سوچی پزمک گری ولو خینہم اجمعین کمرا قوم بدی طولو ذرا دلت داوی بلزیوی اللہ ستا بذات میری قسمی جستا بندگان بدنی غلار ناراما اللہ زمانے کار بندگان نشڑو لے شیطان ما ہوتا تا قسم کرے رے تتاسو بزر اللہ رنا آرامانو ابلیس تلویسا کتاب دا امام جوزی رحمت اللہ علیہ دے ہر سڑی لو داغا پکی پیت کی ورزی مولا لے دا مولا پتا کہ جب طالب لے طالب ہو عامل دا عامی ہو بادشاہ دا بادشاہ پسی پا کما طریقہ دی طول طریقے پا کی بیاسا کری آئی کتاب کی ذکر شوی دیر بہترین کتاب دے آگا چی دا ابلیس دا اخپلا وسوسی دی خلقو سنگا چی پس ست طریقہ باندیا چی جو بسار سڑی تا لتے علمینو ترا تو اول کوشش کی بیاندر آگا دے چی شیطان دی ابلیس دا لکے نظان بچ کی لتے نا نمونگا ابلیس آگا کارونا ابلیس ویدا کوئی بھائی بسے اور مسلمان علم دلی گیا دے اور چی دا اللہ رب العزت رضا دا پکم کارونو کی پیغمبر طریقی دا مپریخی شیطان ہوئی زبدی تا گمراہ قوم دی خیستا قوم بدی تا سوچی بدی مکہ کی دی دنیا معلونا وغیرہ حدیث کی راضی الدنیا حضرت حلوت شندا خوگر دا دنیا بس تڑے لوکا گئی آو جکل دا انسان مرشی دا دے او شاقلے موضوع صدر آگلی و موضوع پسک یکتا دقا دے کی بیا رویخ شی بیا چگی ہوئی خواہ رب برجعون اللہ
دنیا ته ولېږي سره دنیا ته لېږي بیا سره ځي لعل يعمل صالحا بیا وایي د نیک عمل لپاره دنیا کې نیک عمل څوک کوي نه نیک عمل څه ته وایي د پیغمبر اسلام په طریقه باندې چې عمل یې ته نیک عمل ویلی شي د پیغمبر اسلام د طریقې نه خلاف عمل دی د دین په کارو کې بدعت ته ها دا الله ته قبول نه دی الټه دا سړی لعنتی دی ها د حوض کوثر نه بشړل کېږي نو شیطان وی چې غاما گمراه قوم دا ټول الا عبادك منهم المخلصين واستعبدنگان او چان کړی شوی دی آیاتنا عصمت د انبیاء چې انبیاء